بسم الله الرحمن الرحیم. راځو مونږه د اکاونټینګ دوهم لیکچر ته نن. په تیر لیکچر کې مونږه د فاینانشل اکاونټینګ تعریف کړو. what is accounting, what is business transaction. په نننی لیکچر کې به مونږه په users of accounting باندې غږیږو او types of accounting باندې به خبرې کوو. اوکې، users of accounting. users of accounting نه مطلب څه شی دی؟ مطلب دا چې یو بزنس وي، په دې بزنس کې کم خلک چې کار کوي، کم خلک چې دې ته راځي، د دې بزنس د دې شرکت په اړه باندې معلومات هغوی ته وي، دې ته یوزرز وایي. لکه فار ایگزامپل د دې بزنس چې کوم اونر دی دا هم یو یوزر دی. په دې کې چې مطلب کوم منیجران دي دا هم یوزرز دي، کوم آفیسرز چې دي دا هم یوزرز دي، چې کوم کریډیټرز دي دا هم یوزرز دي. نو مطلب دا چې په دې بزنس کې چې کوم خلک انوالو دي دوی ته موږ څه ویلی شو؟ یوزرز آف اکاونټینګ. کم خلک دي چې د یو بزنس په اړه باید هغوی ته معلومات وي. یوزرز آف اکاونټینګ انفارمیشن آر internal and external. مطلب دا چې په اکاونټینګ کې یوزرز په دوه ډوله دي، یو انټرنل یوزرز دي او بل ایکسټرنل یوزرز دي. راځو اول موږ انټرنل یوزرز تشریح کوو. په اکاونټینګ کې انټرنل یوزرز کم خلک کېدای شي. Internal users are that individual who runs, manages and operates the daily activities of the inside area of an organization. دا کسان وی چې په یو ارګنایزیشن کې دننه وي، کوم ډیلی چې کوم کارونه کیږي، روزمره چې کومه اکټیویټیانې کیږي هغه کنټرولوي. دې خلکو ته موږ انټرنل یوزرز ویلی شو. لکه فرض مثال زه یو کمپنی لرم، زه اونر یم، د دې مالک یم، نو زه په دې کمپنۍ کې انټرنل یوزر کې راځم. ما یو مینیجر نیولی دی، هغه انټرنل یوزر کې راځي. مینیجر ځان ته یو اسسټنټ نیولی، هغه په انټرنل یوزر کې راځي. راځو د انټرنل یوزرز یو څو اگزامپل. So, who are the internal users of account information? First one, owner or stockholder. owner تاسو ته مخکې ما ویلی په اکاونټینګ کې اونر هغه چاته ویلی شي چې هغه سرمایه گذاري کوي، یو بزنس شروع کوي، هغه ته اونر ویلی شي یا ورته سټاک هولډر ویلی شي. سټاک من ګودام ته وایو، کوم ځای کې چې ستاسو مالونه پراته وي، تاسو چې کوم ځای کې سرمایه بنده کړې وي هغې ته موږ څه ویلی شو؟ سټاک. سټاک هولډر معنا د دې سټاک چې کوم مالک دی. نو اونر یا سټاک هولډر چې کوم دی دا یو یوزر دی د اکاونټینګ. زموږ ستاسو هدف دا دی د یوزر اف اکاونټینګ نه هغه کوم اشخاص دي چې باید د خپل لکه د یو بزنس مربوطه وي او د دې خپل بزنس د مالی حالتو نه باید خبر وي. هغه کوم کسان دي؟ نو هغه دوه ډوله دي، یو انټرنل کسان دي، یو ایکسټرنل. یعنی یو په ارګنایزیشن کې دننه وي هغه خلک، هغې ته انټرنل وایي. یو د ارګنایزیشن نه بهر وي. راځو تشریح کوئ. نو اونر یا مالک چې کوم دی دا د بزنس انټرنل یوزر کې راځي. The next one, director. لکه مخکې موږ منشن کړه
لکه say for example زه مالک یم، زه په امریکا کې اوسېږم، زه د دې خپلې کمپنۍ دپاره یو مشر ټاکم چې هغه دا نور پرسونل ټول کنټرولوي، ده ته ډایرکټر ویلی شي. نو ډایرکټر چې کوم دی دا انټرنل یوزر دی، د دې کمپنۍ د مالی حالت نه باید ډایرکټر خبري. ډایرکټر ځکه خبري چې هغه به اونر ته انفارمیشن ورکوي چې موږ نن دومره مطلب دې میاشت کې موږ دونه پرافټ کړی، دومره موږ لاست کړی، زموږ دغه بزنس گو آپ روان دی، گو ډاون روان دی، کوم طریقې سره روان دی. نو ډایرکټر چې کوم دی انټرنل یوزر کې راځي او هغه باید د یو کمپنۍ د مالی حالت څخه باید خبر وي. بل موږ سره مینیجرز دي. مینیجرز لکه اوس فرض مثال لیټ سپوز یو ارګنایزیشن دی زیکس، په دې کې یو کمپیوټر ډپارټمنټ دی او بل انګلیش او بل بی بی اے ډپارټمنټ دی. نو کمپیوټر ډپارټمنټ ځانته یو مینیجر لري، انګلیش ډپارټمنټ ځانته مینیجر لري، بی بی اے ډپارټمنټ ځانته مینیجر لري. نو دا هر یو مینیجر باید د حالاتو خبري چې مطلب د انګلیش ډپارټمنټ نه څومره انکم راځي، د کمپیوټر ډپارټمنټ نه څومره انکم راځي، دا مینیجر د مالی حالت څخه باید څنګه خبر وي. نو مینیجران چې څومره دي په یو ارګنایزیشن کې دا په انټرنل یوزرانو کې راځي. امپلایز لکه اوس فرض مثال په یو ارګنایزیشن کې کارکوونکي دي، هغه باید د دې هغه هم په انټرنل یوزرز کې راځي. لکه مثال زه اوس زیکس کې ټیچینګ کوم، زه انساید د زیکس کار کوم، آی ایم ناٹ آوټساید. نو زه یو انټرنل یوزر یم د زیکس د دې ارګنایزیشن. زما په شان داسې نور چې څومره ټیچران دي، فاینانس بخش کې څوک کار کوي، په ایچ آر بخش کې څوک کار کوي، نو دا ټول اصل کې موږ سره انټرنل یوزرز دي. سو داسې نور هم بعضې ډېر اګزامپلز کېدی شي. راځو مونږه د اکاونټینګ ایکسټرنل یوزرز ته. ایکسټرنل یوزر آف اکاونټینګ یعنی هدف زمونږ دا دی چې یو کمپنی ده او د دې نه بهر چې کوم کسان دي هغه باید زمونږ د کمپنۍ په اړه باندې پوه وي. نو هغه کوم کسان دي؟ These reports are important to the external users of accounting information. مطلب دا چې مونږ به دغه کسانو ته چې دا لاندې به نومونه راځي، مونږ به دوی ته یو اگزیکټ، یو صحیح، یو پراپر ریپورټ برابرو او زمونږ د کمپنۍ د مالی حالت څخه به دې خبر وي. Example of external users of accounting information are creditors. Creditors like say for example bank چې کوم دی دا creditors دي. creditors مطلب لکه بانک. اوس فرض مثال creditors بانک منګ مثال کې ذکر ورکو، اوس بانک منګ ته قرضه راکوي مثال، یا هغه څوک چې مونږ ته په قرضو باندې مال راکوي یا قرض پیسې راکوي هغې ته مونږ څه ویلی شو؟ کریډیټرز. نو کریډیټرز ستا د کمپنۍ د مالی حالت څخه په خبریږي. ضرور کله چې ته مثال بانک نه پیسې اخلي نو هغه به ستا مالی حالت نه ځان خبروي، هغوی به ستاسو ټول انفارمیشن اخلي، د هغې نه وروسته به تاسو ته بیا څه درکوي؟ پیسې به درکوي. بل موږ سره انویسټرز دي. انویسټرز د اکاونټینګ په ایکسټرنل یوزر کې راځي. انویسټرز چاته ویلی شي؟ هغه کسان چې هغوی لکه د دې بزنس چې کوم کیپیټل پرووایډرز دي هغې ته موږ څه ویلی شو؟ انویسټرز. مطلب شریکان. گورنمنٹ اصل کې د
external users of accounting کې راځي. لکه زمونږه د کمپنۍ د مالی حالت څخه به ګورنمنټ موږ خبرو، هغوی ته به موږ یو ریپورټ برابرو، یو ریپورټ به هغوی ته ورکو، ځکه هغوی ته موږ ټیکس ورکو. په افغانستان کې موږ هر 3 میاشتې پس چې دی حکومت ته د خپل عایداتو چې کوم ټیکس دی هغه موږ ورکو. نو مطلب دا چې ګورنمنټ هم یو یوزر دی د اکاونټینګ چې ایکسټرنل یوزر کې راځي. جورنالیسټس یا میډیا، لکه جورنالیستان راځي ستاسو نه پوښتنه کوي چې ستاسو د دې کمپنۍ د مالی حالت څنګه روان دی، ستاسو بزنس څنګه روان دی، ستاسو امپلای څنګه دي وغیره. ستاسو د کمپنۍ په اړه باندې ټول انفارمیشن هغوی سره کېدلی شي چې تاسو نه واخلي. نو جورنالیستان یا میډیا هم ستاسو د اکاونټینګ ایکسټرنل ټایپ یوزرز دي. راځو مونږه د دغې درس خلاصې ته راځو. یوزر اف اکاونټینګ مونږ وویلې 2 ډوله یوزر اف اکاونټینګ مونږ لرو. یو ته انټرنل یوزر اف اکاونټینګ ویلی شي او بل ته ایکسټرنل یوزر اف اکاونټینګ ویلی شي. اول خو مونږ دې باندې باید پوه شو چې د یوزرز اف اکاونټینګ اهمیت څه شی دی په محاسبه کې. هدف دا دی چې هغه کوم کسان دي چې ستاسو د دې کمپنۍ د مالی حالاتو څخه باید خبر شي او معلومات باید ولري. مین ټاپک، مین موضوع اصل کې دا ده. هغه کوم کسان دي، هغه کوم خلک دي چې ستاسو د دې کمپنۍ د مالی حالت څخه خبري. د ټول نه مخکې خو مونږ وویلې انټرنل یوزرز یعنی هغه کسان چې په ارګنایزیشن کې دننه کار کوي، انسایډ کار کوي، هغه کسان ته مونږ انټرنل یوزرز ویلی شو چې هغه مونږ سره اونر دی، هغه مونږ سره مینیجرز دي، هغه مونږ سره آفیسرز دي. او بل مونږ ایکسټرنل یوزر اف اکاونټینګ وویلې چې کریډیټرز دي، لکه بانکونه شو مثلا تاسو ته قرض پیسې درکوي، یا مطلب هغه کمپنیانې شوي چې تاسو ته مطلب په قرضو باندې مال درکوي. نو هغه کمپنیانو چې ته مال راوړئ حتما ستاسو د دې کمپنۍ په اړه باندې ستاسو د مالی حالت څخه خبرېږي او تاسو به خپل انفارمیشن هغوی ته ورکوئ. تاسو څومره انویسټمنټ کړی، څومره مال ترې راوړئ وغیره، ټول انفارمیشن هغوی ته به تاسې ورکوئ. So this is called our topic about users of accounting. Thank you very much for watching.